السلام علیکم او ستړي مشه زه وکیل خان یم او دا وخت د امریکا نیویارک ایالت په کونی آیلند نومې سیمه کې مچ ته چې لوکي پاکستان مو لیکي کې تاسو مې راوستي د پښتنو مسلمانانو جمعه ته پښتنو ځین پاکستان سره ټول مسلمانان دي الحمدلله خو نثار صاحب مولر نثار صاحب السلام علیکم سلام علیکم خیر خیریت ته خیراله تاسو څنګه پروګرام ته په خیر د امریکای نیویارک پروګرام سیمه دا او دته پوسټ ریونیو قدرتی خبر باندھی ٹولو جو اغه ترې پړاو کړی دی خیره صحیح کاری صاحب اکثر خو موږ کما خو کاریان صاحبان ور دي ډیر خو غواز وی نو او بیا تاسو امامتی مور کوي دلته کې زب پوره یقین ما او ما تاسو په سیو پیرنی مونږ هم کړو زه غواړم چې تاسو په خو غواز تاسو نه کوم دی یو صورت یو آیات تر او دا چې مانځو ټایم جو بیا 12 تاسو په اسرار باندې ملک تاسو تیلا وته کما جی جی مننه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى صدق الله العظيم جزاك الله جزاك الله كاري سي ما شاء الله او دا تو دلته کی تاسو ته کوم مسلمانان پختانه یا راځي د جمعه تر پختانه جمعه ته ویل کی بس دا خو بیسیکلی دلته پختانه زیات دی او مسجد کوم بانی چې دی هغه پختن دی بنیاد دی او ډاکټر دی ډاکټر نصر الله خان خای خا او نور هم نمونه تر زکریا خان آغا د سواد ته هغه به کوم د خپل منډې تړلې کوي جی جی او زیات تر ټول پښتانه دلته مانځه ده راځي او هغه د هغه په وجه باندې د پښتانه باندې جمعه باندې مشهور دی صحیح او ډېر پښتانه ډېر جمعه نه دلته په ګیر چاپیره ما خو دي بالکل جی په دې نس ګلې کې هم دلته د بلال مسجد ده بس یو درې منټه لار چې ته وایي مکی مسجد ده غټ مسجد ده دی او دغه چې دا علاقه ټول په خبره په لیټل پاکستان باندې دي کې ټول دلته زموږ د دیسی خلک دی انډیا او بنگلادیش پاکستان پختانہ پنجابیان ټول دلته چې کوم دی ژوند کوي صحیح او خلک چې تل راځي اسې تاسو دا کول غواړم چې مشکلات او ستونزې چیلنجونه سړي خلکو ته دلته په نیویارک په منهټ په بوکونی ایلند کې پختانو ته خو الحمدلله نور څه چیلنج مطلب درې د کار روزګار یا د سیده وري هاش د دې ایسو پرابلم یا د مسلمانانو ته د دې ملک د اوسېدو
هیڅ څه پرابلم نشته البته زیات مسلمانان د خپلو بچو د دې متعلق لکه په فکر کې د هغو د نیکس مستقبل لپاره چې یار د هغو د سبقونو د هغو دیني سبقونو نو د هغې په بابت کې الحمدلله په هر مسجد کې په هر ځای کې ادارې لګېدلي دي نو بس یو پروګرام روان دی الحمدلله صحیح مننه کوم تاسو کاري صاحب یو جهان مننه زه غواړم چې لږ جومات کې ګرځېدل غواړم ډېره مننه چې تاسو راغلي مننه خوشحاله شوم ستاسو یو جهان مننه او الله م خلره زه جومات کې لږ ګرځېدل غواړم چې ووینو زه داسې راځم ګوره کاري صاحب خبرې ترې او جومات کې سدید څه سري کاري صاحب د جمعات کې مطلب ګوره جمعات چې کم دین خپل یو رول دی زمونږ د عبادت نه علاوه چې کم دین دا یو کم دین شیلټر د پاره مې استعمالیږي په دې کې چې کم دین د خلکو مسلې هم خلکېږي نو دلته دا مسجد دی دا فلور فلور یو لاندې بیسمنت دی دا ګراوند فلور دی او دو فلور بر دی دوه چته بر دی نو دې کې د مطلب د ماشومانو منډي ټو ترس دی مکتب کلاس هم دی ماشومان او دین علاوه د ویکند باندې هم مختلف کلاسونه لګي د ماشومان او د سیسټرز لپاره او دا شان د ترټ فلور باندې زمونږ خاص کر د پښتونونو لپاره دغه یو د ناس هم زید د لاس نیوي او د دې هم دلته کی زه کته شم زه وتلی شم کاري او پکم بزما بس ودی بار بداسې بلور شو خبر نه بزو کاري صاحب را نه مخ کې یو شي دا اوس دویم چټه مونږ روان یو پیزار خونو باسم کنه کاري صاحب دویم چرته رالو برا پکې وي د ناستې ځای هم دی چېرته چې دوی لاسنیوی کوي دعاګانې کوي مطلب دا دی چې دوی به کښېني دا دویم چت شو دویم چت کې هم دغه شان دی د خویندو د پاره صحیح ده یوت پروګرام زګور د زلمو پروګرامونه کیږي سیسټر سرکل اف نالج ایجوکیشن دغه ټول کیسې دي پکې ټلیفون نمبر پکې رانشته ده رانځه جوړه نه کوم نو دا اوس ته وکی دی ها مختلف کیسې دا دویم چت دی دریم چت باندې تاسو خالی مطلب دارئ چې هغه اته زیات تعداد موږ په خپلو د دې مسجد جوړې دو نو دا تاسو د ودانې ښکلو شهر ها دا د موږ لاسنیوي ها او د چې خیبر سوسایټي د ټیو پروګرام دی ها نو هغه د تم خپل خالی پینې او مسه مشورې چې جربې خبرې جی جی دا نه په کوم ډول تره باندې دی ها دې تر ټول باندې کینی او ها دا پکې د ناستې لپاره دریم چت ها لاسنیو د لپاره او یو ځای کېدل د لپاره او دې ځنه کوم لاندې وګورو د دې جمعه چې کم دین دا پکې او بل کاری صاحب دلته کې جمعه اکثر تاسو د ګرم خوراکونه تازه خوراکونه سبزې دا شې نو ورکوي دا پکې مخشاله کې دا بس یو د یو پروجیکټ دی د کورونا په ټیم کې د خلکو د غشو ها دا ورته بیا یو سټي سره ها هیلپ کوي او پروګرام روان دی سيتي هو لهم دغه ګروپ وغیرہ راځي کیو ها دی د هوټل هر چاته ورکی بغیر د مذهب د توفیر نه بغیر د نسل د نک جبي هر څوک چې راځي ته ورکی یوازې مسلمان موجه کی هم چې کم ده د نان مسلمان لپاره موږ د افطاری موږ بهر کو یو ورځ موږ مقرر کړی پای کی هر نان مسلمان مسلمانان هر قسم خلک مذهب ولا خلک کی راځي او هغه انجای کیدار سماره ډیر مننه کوم تاسو کاری صاحب یو جهان مننه خوشاله اوس ها نو تاسو د کاری صاحب خبرې ووره دي کاری صاحب د سواد دی ولې سره تعلق ساتي او دلته کې د تیر شپږو کالونو خپل خدمات ورکړي دینی خدمات مطلب دا چې طالب علمان هم دي سټوډنټان هم دي او شاګردان هم دي څوک دی وی چې په دې شپږو کالو کې نه سټوډنټان زمانہ فارغ شوی دي ما یو بډ دلته پاتې شو او بل هغه دی لاندې تللی دی لاندې تللی دی دا تاسو تبلیغي مرکز هم دی کاری صاحب تبلیغي مرکز هم دی دلته شپې جمعه کې دلته د جمعتون دي ها بهر پاکستان د جمعتون راشي نه هغه هم دلته کوم دی سټی کوي صحیح او هر شپې جمعه کې ما خام بیان ما زیګر ها هر شپې دا کوي صحیح تبلیغی مرکز هم دی مطلب دا چې پاکستان او د پاکستان نه مو تبلیغی ټیمونه راځي بالکل په پاکستان نه راځي بنگلاديش دا بهر دنیا نه استرالیا نه کناډا نه ما وایو تاسو به نه خامخا کوم کاری سی ما تاسو دوه کې رجات مندنه واغست په دریم ځل بیا ما غواړم خو تاسو می دا کومه خطبه په پښتو کې کوي که په عربي کې کوي که په انګریزي کې کوي من دلته په عربي او اردو ها عربی اردو او انګلیش انګلیش عربی اردو انګلیش په دې کې تاسو کوم دینه خطبه کوي زبر انداز لړشم کاری صاحب دلته دا چې دی دلته منګه چونکی دا مسجد دغه دی او کمیونټی زیاته ده موږ د دې لپاره
دریجومیکوي او مختلف ټایمونو باندې جمعې درې جمعې کې جمعې درې جمعې کې ها او نو هغه یو زور کومه یو بنور فتی باندې ها صحیح ده سمه ده ډیر مننه کوم تاسو کاری سه هم دې سره زموږ پروګرام وخت سره رسیدي کده مونږ تاسو کاری سه خبرې ترې وره دي او دلته کې تیار خوراکونه تبلیغونه تاسو مطلب تبلیغي جماعتونه هم راځي د کاری سه هم ټول خبرې ترې وره دي هم دې سره زو وکیل خان تاسو نه خل اجازه تاسو چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه ژوندۍ اوسه ګړندۍ اوسه او د لوی الله پامان